بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو قدر مند کو تن کو زیم سلمان سوزئی تاسو ګورې سوات ٹی وی قدر مند کو تن کو څنګه تاسو تپت دا نم درشتم مارچ لري پاکستان مختلف برخو کې شته هغه ورځ مانځل شي درشتم مارچ په والا باندې دلته مقامی ولس سره بچی دیم گو خبرې گو تاسو ته خایو مو سره اوسه نن 23 مارچ دے نو 23 مارچ 1940 کم چہ قرارداد پاس شو پا آغا وقت کے مشرانو پاس کڑا داغے یو عہد دے یو دغر یو جذبہ دا چیز منگا آغا یاد راشی دے حوالے سر مو پر خپل سکول کے ایونٹ ہم کڑا دے نو دے ایونٹ مقصد ہم دا دے چیز منگا معشومان چی کم دے پاغو کی دا جذبہ پیدا شی او دا یو عہد آغا کی چی آغا مشرانو چی کم محنت کڑا کم قربانی اور کڑا کم کوشش کڑا آغا بروکار راشی من نن پا یو دا سے ملک ساخلو چی آغا آزاد دے آغا خود مختیار دے باغے کے ہر مکادب فکر دا ہر سڑی دا آزادی دا آغا پا آزادانہ طور باندھے خپل دینی مراسم خپل دینی کارونا کولے شی او دا ملک یو آزاد ملک تے چاہ ہم دے ملک تا یو دس نظر وکا تو چاہ آغا کوشش وکو چیرہ دے ملک دے خلکو ندا آزادی واخلو نو سنگا چاہ مخ کم من قربانیانی ورکڑی دی دس منگا بیا ہم دے قربانیانو دا پار حاضر ہو او انشاءاللہ پا اس موڑ یا پا اس ڈاگر با منگا دا قربانیان داریر نکو او دا ملک با انشاءاللہ تر دا آخیر آخیر پورے منگا آزاد ساتو او دے دا آزادی دا پارا با منگ ہر موقع تیارو نن سبا تعلیمی ادارے سمرا دغه چدی چې هغه داسې ماشومان تیار کی چې هغه د ډاکټرز انجینیر پایلټ وغیرہ جوړولو سره سره چې دی هغه یو داسې ښه شهري جوړ شي چې هغه د دې ملک او د قوم لپاره چې دی ډیر سو کې څنګه چې قائد اعظم محمد علی جناح دا څنګه د دې بنیاد کې خو دیو بیا علامه محمد اقبال په دې کم کردار ادا کړو چې هغه هم دغه ویژن چې دی هغه فالو کیو او په دې باندې چې دی مخکې د قوم لپاره او د دې ملک لپاره چې دی ډیر سو کې نن چې په ملک کې کم ورځ دا 23 مارچ 1940 کې پاکستان چون کې دا غي تصور په شو او دا ورځ په ټول پاکستان کې منځل کیږي نو زه دا وایم چې را څنګه دلته ودی سکول کې دا منځل شو نو چې په هر سکول کې په هر کا پرایویټ سکول کې ګورنمنت سکول کې هر دکاني کې دغه چې زموږ د خوشحالي ورځ دا چې موږ د پاکستان هغه یا تازه شي چې را د دې ورځ باندې زمونږ مشران چې کوم بزرګان او غوډر قربانيان ورکړي او دا قربانيان ورستو پاکستان پاکستان پا عمل وجود کی راغلے ہو اس سنگ جتا سو قتل پا ملک دا مختلف برخو کی دا سوات پسی مبانی ہم مختلف سکولونو کی چرے دا 23 مارچ سورس چرے آغا پا خطو گو منزل شوا معشومانو چرے خپل ٹیلنٹ ہم پیش کو دغی خلکو دغی ولس دغی معشومانو دا اہد ہم کو چرے پاکستان دا دغی جنڈی دا سوری دا لاندی چرے مون بطول یوم اٹے کی گو او کچا ہم پاکستان تا پا کگستر گو قتل دا غستر کی چرے دا غوی نبا اوباسو سلمان سبزائی سوات ٹی وی منگورا سوات